ګرانو کتونکو، کوم تور سرې کوم خوراکې چې په څنګ کې موجوده ده د هغې سره به خبرې اترې کوو. د نیډز ارګنایزیشن د سوري لاندې دا په دې وخت کې په ریډیو کې هم کار کوي او جاب هم کوي، د کور کپالت هم کوي. دغه جون دغه ستړې د دې څنګه تیریږي؟ ریډیو کې د دې دغه وخت څنګه تیر شو؟ خپل پیژندګل ور سره. السلام علیکم جی، زه ماریہ خان، ایف ایم 93 ریڈیو دلبر نما خلک پدینم باندې پیجنی او اس کرنٹلی ز ایس آر ایس پی سی ڈی ایل ڈی او ڈیفرنٹ آرگنائزیشن سر ریسرچ سروے آرگنائزیشن دی ائی سرم کار کوم او غټ خبردار چې شاته نه سپورٹ سنگه چې تاسو پته لګی چې دا معاشره زیات تر میل ډومیننٹ سوسائٹی دا نو شاته نه کم د غراته ملاویږي سپورٹ راته ملاویږي هغه د خپل پیرنټس د سایډ نه اسپیشلی مای فادر اینڈ مای برادرز نو هغه د سپورٹ ته وجه نه دلته کې ولاړې الحمدلله یو برکوټ شانتی ډیگری در سره یو خپل شانتی فیوچر دی یو ښه پاسټ دی او د دې نه علاوه ریډیو کې مې کار کړی دی الف خان بھائی دی ما ټول ښه پیژني او نن سبا نیډز آرگنائزیشن سره زه لګی یم د آر ٹی آئی د دوی چې کوم نه پروجیکټ دی د دې د اویئرنیس حوالے سره کوم کمپین دی کوم سیشنز دی بس هغې کې دی سره سلیکټ ڈیٹا کا پکا کوو س انفارمیشن موږ د دې نه اخلو س اویئرنیس دی موږ لرا کوي سم موږ کمیونټی ته ورکو. مریم، ریډیو ته څنګه لاړې؟ شوق ته څنګه پیدا شو؟ ریډیو کې دې کوم داسې پروګرامونه وکړل؟ ریڈیو کے ہمارے زیادہ تر انٹرٹینمنٹ پروگرامس کڑو دین علاوہ سے یو لکھ شان در ٹائم کے ماں دا نیوز اوم ویلیو او دغا خدا سے پیدا شو خیر خو خیر یو گپ شپ ہو زکہ چے فرینڈز برات اکثر وستا آواز لکھ شان تک خکول دین بس آگا وی کین ٹین ایج کے خلق و تدا سے لکھ جو چاہا میچی ذرا زائی کین ڈو نو بس آگا گپ شپ کے راغ لما خو په هغې کې هم ډېر خو کافی اویرنس والا پروګرامونه مو وکړل. ډېر فیمیل داسې وو چې هغوی بیا داسې زمونږ آواز پسې راغلل او هغوی دومره سپورټ کړل، مونږ دومره موبلایز کړل چې ماشاءالله هغوی نن سبا په ډېر ښه ښه ټی وی چینلس کې لګیا دي کار کوي. مریم جی نه کې راتلی شي ریډیو ته او څه میسج ولا ورکوي؟ لکه ډېر یریږي نو ریډیو خو یو آواز دی. بالکل راتلی شي زما په خیال زه کو خپل تاسو هم کنه چې ایف ایم 93 کې چې زموږ سمره دا جرنلسټ دي، سمره صحافیان دي، سمره آر جیز دي، دوی ټول موږ سره داسې ټایم تیر کړی دی جسٹ لایک چې موږ څنګه خپل کور کې تیر وو، موږ رونو خویندو په شانتې تیر وو. نو هر انسان کو خپل ځان باندې ٹرسٹ وی نو هغه بالکل فیمیل اسپیشلی نو هغوی راتلی شي دی فیلډ ته کافی عزت دی پکې او نن سبا تاسو وګورئ چې سوسایټي کې کافی چینج راغلی نو هغه پخوانی خبرې نه دي چې خلک ډېر په غلط نظر باندې وګوري او په غلط طریقې سره ٹریټ کی. مختلف این جی او کې تاسو کار وکړو، هغه کې دا اویرنس کار مو کو، داسې ورکشاپ هم اٹین کوي، څنګه د پیرنټس په تاسو سره سپورټ دی؟ درته وایي چې تاسو خاندان لکور لکم سپورټ ورک په دیر ظاہر خبر ہے چې خلک پیسہ ګټي فیمیل اسپیشلی نو فائنینشیل سپورٹ ورکې دینا علاوه مونږ یو مینٹل سپورٹ هم ورکو کې زما رور دا یا زما پلان ته داسې سی شي زما مور ته سی ایشو نه زما مینٹلی هغه سپورٹ کولې شم هغه موبلایز کولې شم دا یو قسمه یو طاقت جوړې دي شي یو فیمیل یو جنې د خپل کور والا د پاره چې کله هغه باندې سختی راشي سې ټینشن راشي سې تکلیف راشي نو هغه ټایم کې خپل کور والا چې موبلایز کې سنسټایز کې هغه له یو همت طاقت ورکې نو د دې نه غټ سپورټ رو کې دي نه صرف توجه زوی ته ورکول کې کنه نو لولو بالکل دا خو زموږ د معاشري بس یو کمزوري ورته وای خو ډیر زینو کې خو چینجز شته او خپل فیملی خبرو کوم هو دا سه رورو اویرنس را روان دي او په کار دي چې خلک بس زوی سره سره د یو جینه سپورټ ډیر غو کې ځکه کنه سبا معاشره کې موږ ګورو نو یو لور د مور پلار ډیر په کار راتلی شي اس کمپیر ټو زوی. ماریا سر چې موږ خبرې اترې وکړې نو هغه په ریډیو کې کار کوي، مختلف این جی اوګانو کې کار کوي، کمی پیسې چې وګټي نو هغه د خپل کور په کار راځي. هغه وایي زه د یو زوی نه زیاته ګټه کوم او نن زما والدین چې کوم دي ما سره هم دي دعاګانې هم راته کوي او د هغوی سپورټ یې منو. یقینا یو جینې چې ځان کې توان لري نو هغه راوتی شي او هغه د سړو نه زیاته مزدوري هم کولی شي، زیاتې ګټې هم شي او د خپل کور دغه بوج چې کوم دی نو هغه کموي.